بیا هم ښه راغلاست درنو دوستانو. هیله لرم چې روغ او جوړ به یاست. له کرونا او نورو ناروغیو څخه به په امان کې یې. له یو څه ځنډو وروسته دا دی زه بیا ستاسو په خدمت کې یم. راغلو چې پخوانیو ویډیوګانو ته دوام ورکړو. په دې اړه مې وغوښتل چې نن ورځ تاسو ته د انیمیشن ویډیو هغه نقشه چې تاسو رسم کړې ده په دې پروګرام کې سویټ هوم ډیزاین کې د هغې انیمیشن ویډیو څنګه تیاریږي په دې اړه غواړم چې له تاسو سره په همدې ویډیو کې بحث وکړم. نو راځو په لومړي سر کې د چت ځای په نښه کوو. د چت په لپاسه لکه تیر ویډیوګانو کې مو چې بحث ترې کړی وو دوه ځله کلیک پرې کوو. له هغه بعد مونږ ته داسې یو دا ځای لږ زره وښید داسې یو موډیفای رومز راځي. دلته چې دا ډسپلی فلور او ډسپلی سیلینګ یا چت او د چت باندنې خوا او د نن خوا طرفه د هغوی رنګونو بدلولو په خاطر مې دا ځای فکر کوم په تیر ویډیوګانو کې داسې څخه ما بحث نه وکړ په هغه خاطر مې درته را څرګند کړ. د هغوی رنګونه مې ور بدل کړل. ورپسې راځو قدم قدم بله ویډیو انیمیشن څخه شروع وکړو. په دې ځل مې چې په کوم پروګرام باندې دا سکرین ریکارډ کړی دی دا چندان ښه نه ښکاري. رایټ کلیک وهم راځم کریټ ویډیو. رایټ کلیک کریټ ویډیو مې وهم. ورپسې راځم دغه علامه هلته مې له 3D موډ څخه په سره علامه هم درته ښکاري. هلته مې موډ بدل کړی و دم پخوا یو ځل جوړ کړی و دا اړنګوم دغه کریټ ویډیو کومه دریڅه چې موږ تر خلاصه شوې ده په همدغه باندې نقطې ټاکو سره علامه وښو. مثلا څنګه راځو لاندې 3D انیمیشن ځای ده که نه هلته ښکاري او پاس چې دا د نقشې د رسمولو اصلي ځای ده چې له هغه ځایه موږ په نقشه کې یا نقشه کې ګوتې وهلی شو تغیرولی شو. مثلا راځم یوه نقطه مې وټاکله لومړۍ نقطه. ورپسې مې سره علامه وښله. دوهمه نقطه ټاکم همغه د پاس نقشه کې تغیر ورته ورکوم بیا سره علامه وښم. تاسې بل ځای ما ګورئ دا لاندې 3D ځای ته مه ګورئ. سره علامه مې وښله. ورپسې بیا راځم بل علامه کاږم. مهمه نقطه یې دغه ده چې د هغه د ویکتور اشاره چې ورته کیږي له هغه ځای څخه 3D ویو څخه باید رابدل شي. کله چې رابدل شي دغه شکل تاسو ته راځي بیا خپله پیدا کولی شي. دلته اوس موږ ته ښکاري چې موږ چې کومې خواته تاسې دا د انیمیشن یا د ویو سترګه به ورته ووایي په پرې پوه شو هغه سترګه چې کومې خواته تاسو تاووئ او بیا کلیک ورکوئ دلته نو همغه ځای په همغه شکل تاسو ته
ویډیو جوړوي. راواتم تر دې ځای پورې نقطه ټاکم، ورپسې سره علامه نقطه ټاکم. تاسو کولی شئ چې مختلف شکلونو پورته دا علامه وښیئ. د هماغه علامه باندې چې کلیک وکړئ ښکته پورته کیږي، پخوا مو هم ویلي وو لاندې کیږي پورته کیږي. ښه، د نقشې نه یو څه بهر راووتم. دلته به هم یوه نقطه وټاکم، له دې ځایه به هم راته ښکاره شي په دې شکل. چیرې مې دا 3D ویو ایسته کړی وی، خو بیا دلته ماته ښکارېده نه چې زه کوم ځای څنګه به دا ویډیو به څنګه جوړېږي. په خاطر م نه شئ لرې کولی. ورپسې دې ځای ته راغلم، د دې سکرین ریکارډر واقعیا کوالټي خرابه ده. پخوانی کوم یو چې و کمه ویډیو یې کوله خو هغه ښه و، له دې ډېر ښه و. د همدې سترګې لوری چې کومې خواته اړوم په هماغه ځای څو ځله کولی شو چې کلیک وکړو. دې خواته بیل کلیک کوم، دې خواته بیل کلیک کوم، مثلا طرف یې ورته اړی بیا راځي کلیک کوي. فرق نه کوي چې په یوه نقطه باندې سل ځله هم کلیک کولی شي، مهمه دا ده چې هغه ځایونه فرق ولري. اوس راځو ګورو چې مونږ څه وکړل. دا هم د ویډیو هلته مو لاندې په هماغه دریڅه کې کریټ ووایي، تقریبا وخت یې هم ونیو. دلته ما تاسو ته هماغه نقطه پکې ونه خوده ځکه چې وخت یې نیو. دا زموږ د انیمیشن ویډیو ده په دې شکل. کومه نقطه کې چې ما کلیک کړی د سترګې یوه خوا بل خوا مې چاپه کړې ده، کوم طرفونه مې چې غوښتل هماغه طرفونه ته یې طرف ورکوکم، هماغه سې راته راغلي هم دي. دا پروګرام یو څه په وخت سره دا ویډیو جوړوي یا انیمیشن ویډیو جوړوي، یعنی وخت زیات غواړي. ما ډېر د دوهم پوړ ویډیو وکړله، خو دلته نه اقدمه چې دا ویډیو بې ځایه اوږده کیږي. په هماغه خاطر په لومړي پوړ باندې کفایت کوو. ښه، تر بیا هم په الله سپارو. وقت دلاری.